محبوب مبارک تویرا تو آیا کلمہ محبوب ورته کلمہ بیان کړه اغي ور پسی لوستلا ورته وی د دین بات کمکار په ما باندې دے ورته وی چې کله د مسلم راغه منز بکه عزیزانو د مانزه ټیم لا راغله نه دے روجاو منز ټول محبوب تو خودل لیکن نپد مسلم راغه نبی دروجی ٹمراغ نور باندی دا حج ٹمراغ اے غیرت مندو پختنو اے مسافر وورئی نور باندی دا تلاوت ٹمراغ تور پلاس کی دا کافرانو خلاف دا یہودیانو خلاف دا جنگ میدان تکے وطلو خلق راغلل سرداری کونین تو اے دا اللہ حبیبان یو کس پروت تے خو ڈالا خو زمان کی دے تور دے خو من کی ندا سے کس راغلے مانا مہاجرینو کم نشتا و انصارو کم نشتا خیبر دا مدینی طیبین 165 یا 160 کلومیٹر زیتو کم مخ کے دے خو من کی دا کس مر من کی دے پروت من کی دے تورم زمان ورسارا دا او یا رسول اللہ خو زمان گا ندے یو ابن پیجنی جبرائیل علیہ السلام محبوب تو وی لارشا اسود راعی پروتے اگر گڑبد یہودیانو چستا پا لاس مبارک کی اس لاس مبارک کی خود لیو لارشا اگر شہید شوے سردار کونین ویلی لند سودا اللہ دے دسر اکڑا بس دلتا ایمان روڑل او التا جنت ترسیدل اللہ اکبر اللہ اکبر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها
يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين أما بعد قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه شوق سر دروش شريف وي شوق سر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه سوزري بمين سر الله اكبر الله اكبر الله اكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عزيزانو دا دا اللہ رب العالمین عظیم احسان دے چتا سے دا عظیم رمضان چدا اس کم حصے شروع کی گی شروع دا داؤم دا آخری عشرے دا پارا دا سے و موقع اللہ رب العزت راوستا چه دا اعتکاف فضائل دا اعتکاف دا اعتکاف کون کی زمواری او سمرا او میوه دا معتکف دا پارا عزیزانو رمضان المبارک طول رحمت برکت خوشالی سکون آرام دا زر اطمینان اللہ رب العزت تا قرب نزدیکت زرنا نوری منی ختم دل زرکی یو دا رب عشق او دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت او من زکی دل دا حضور پاک دا صحابو دا جوان آغا نقشا او ریدل او بیا پہاگی زندگی جوڑول عزیزانو رمضان المبارک تول سراسر برکاتی خوشحالی دا الحمدللہ تا سے گوری زیا پزے باندے جمعات پو جمعات حجرہ پو حجرہ کلی پو کلی دا قرآن شریف فضائل بیانی گی دا قرآن شریف شان بیانی گی منگ بازید خلق و توائیو چیرونو پا رمضان کی غر شیطانان تڑلے شوی دی نو یرد دی بس ثبوت وی سڑے مثال ور کی منگ یو مثال دا دے الحمدللہ ہر یو مسجد دا اللہ پا بندگانو باندے اللہ خیستہ کڑے دے
بعضی خلق دا ډیر بیکار سوچی وی روجه کی مسلمان شو دا سی وی گن مارو ویلا کو بیلا نو تو روجه کی مسلمان شو نا نا دا خبر چاته مکه وی دا چاته موایا شکر دے الحمدللہ چې پروجه کی می الله رجوع مسجد ته وکړه رجوع کی می الله سترګو ته د خدای عظیم قران شریف را وستو الله شکر دے چې په زبان باندې زما د الله رب العالمین کلام لوستل کیږي دا زما خپل کمال نه دی ځکه نن رمضان کې الله را وستم ځوانانو تاسو ته وایم مشرانو تاسو ته وایم اے هغه خلقو چې د رمضان نه مخکې ډیر لری پاتې وای نن رمضان کې الله را وستی نو که زما غوندې یو شیخ دونه دربانی اعتراض وکړي نو جواب کې ورته ووایه وی کور می در رب دے روجہ می در رب دا زڑ می در رب دے ما تا چیز ما رب دے روجی دے عبادت توفیق را کو انشاءاللہ را روان کال بطول اللہ توفیق را کی در شیطان زڑ بازی خلق ما دا خبر پرنم کڑی وش بیگا غالبا ما خلق ہوئی یہ روی اس الی منزون کئی پا منزونو ندا پا تلاوتونو ندا پا روجو ندا په حج نه ده په عمرې نه ده بعضې خلک وي داسې ګن یا لکه د خدای بندونو په څه ده ته دېنه هغه زمری مه جوړوه که نه ګوره د الله بنده یا یو سړی راغی نقاش ته وایي چې ماله په تندي باندې زمری تصویر جوړ کړه چې خلک رانه یریږي نه هغه ورته ویلې ډېره ښه ده خو ګوره دا ستنې دا ټومبېدل دا د ګران کار دی دا وینه چې راوځي ویل نه بس جړومبۍ ستنې وردننه کړه هغه یو آه وکوئ څه جوړی ویل د زمري سر نه شروع کوم کنه یاره ویلې دا سر یې مه جوړوه چې بله ستنه دا کړه اوس وی څه جوړی وی د خپو نه شروع کوم یاره ویل چې خپې یې مه جوړوه چې کله بیا دې طرف ته لږه وی اوس جوړی وی دنګ لکۍ جوړوم مړه وی دا یې مه جوړوه هغه ویلی چې بغوندې کار کې نه دي بریت او نه دي سر او نه دي خپې نو دا به څه زمری وي هغه زمری نه دی نو د زمری نقشه هغه چې ته تیارې نو ړومبۍ به د هغه د سر نه شروع کې الله رب العزت مونږ او تاسې له د اسلام افتدا د څه نه وکړه د لا اله الا الله یو سړی مونځ کوي لا اله الا الله اقرار نه کوي یو سړی روجه نیسی د لا اله الا الله اقرار نه کوي زه همداسې مسلمان یم عزیزانو د اسلام ړومبنۍ چابي دا ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله ګوری لا معنی څه نشتا کلم چې ما اقرار وکړو چې نشته ربا ما سوا د ستانه بل رب ما سوا د ستانه بل خالق ما سوا د ستانه بل رازق ما سوا د ستانه بل مشکل کشا ما سوا د ستانه بل حاجت روا الا الله یو الله چې هغه تی ربا نو بیا په دې کې اغیار او ته لار مکو لا نو په دې کې مونځ راغی نو که ته وایې چې په مونځونو نه ده نو زمری دې بغیر سره کو ځکه ړومبۍ سر هغه د اسلام افتدا د مانځل نه شروع کیږي ما وویل چې اوس په ما باندې بل عبادت نشته د فرض مونځ وخت راغی اوس به د الله فریضه ادا کوم صحیح شوه نو اوس په دې وخت کې ته نه وایې چې په مونځونو نه ده مانا ته زمری منی نقشه یې منی خو سر یې نه منی یا رجوی په ډېرو تلاوتونو نه ده الله خو یې زما قرآن تلاوت کوه لولایا ړومبۍ کلمه د وحی سنه شروع ده تاسو ټولو ته پته لګي بسم الله الرحمن الرحیم اقرا ړومبۍ کلمه سنه جوړ ده ټولو وایي څه شی اقرا معنا لولا اے زما بندہ شروع د ژوند زما د لوستلو نه اوکا د رب العالمین لوستل په سبان دی کیږي رب ای زما نوم واخلا بسم الله الرحمن الرحیم مختی تا تبارک و تن نوی زکه د کم نیک عمل افتدا چی په بسم الله باندې راغلا عزیزانو بیا پاغي کې رکاوټ ناراضی بے پاغي کی تکلیف ناراضی بے پاغي کی مصائب ناراضی
اقرأ باسم ربك الذي خلق شروق وزما پنم باندی چغلوی ذات پیدا کو ان کے دے اغلوی ذات دا اللہ پنم باندی شروع کوا مانا دا چی دا بلچا پنم باندی شروع لا تو منا تو عزا بانی رد راغے سوک دا لات پنم شروع کئی سوک دا عزا پنم شروع کئی دا پری دے ربوی زما پنم شروع کئی اقرأ بسم ربک اللذی خلق قسم دے کدی یو بسم اللہ پا برکتونو با قرون ابل ورز غالبان چارا بیتو اگرا وی مولی سب تاسی او بیان کرے دا بسم اللہ فضائل مبین کرو دا بسم اللہ سم بیان کرو فضائل الحمدللہ ما ویلی ارماتا او سوچ بک ملدہ خوری مخکینے بیان دے وی ارجلی رو خوند راکو خوی یو خبر اکم مال چی جی وی زبد داویم چی دا بسم اللہ برکت بسوک بیا گوری یا بنگوری خوی زبد تلندیو خبرو کوم پتا بوئی تکلیف وی موبایل دے خپانه شمال نہ وایا وی زما یو بیماری وا او دے ڈاکٹرانو دو خان اللہ رخصت شم جستا دا تکلیف ختمی گنا اللہ دی منگو تا سے اساتی کلچ اینی تا دے انسان دے اینی تا چی کل کینسر او لگی دا دیر خطرناک بیماری اللہ دی منگو تا سے نجات نصیب دی وی زما دیر خطرناک بیماری او ڈاکٹرانو زو پکو رکڑم وی بچی را تا سی موبیل روڑو وی داستا بیان بکر آگئے وی ما بلچی یا اللہ بس دا مخلوق تجربو خوف ثابت اکڑا چی دا جن دا پاتی کی دو سا دا غنشتا نو یا اللہ وی عظم میو کو کچا با اوبرا کولی ما بولی بسم اللہ الرحمن الرحیم کچا براتا سب برا سر ملوشو دملاوی دون اولان دی ممل بسم اللہ الرحمن الرحیم کچا برا تویل سنگئی ما بل بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ ٹکیم وی زما دا خبری افتدا با بسم اللہ شوا زما رو رو رنگ کی تبدیلی رات لا تبر لمی شکر آگئی چیرا من دا خواند خو انشاءاللہ پا خکیدو دے داغی اخرے او ڈاکٹر او غسر رابطہ او کڑا غیر آگے چھر آگے میں دیکھ بودھزم ماما جی چھ ٹیسٹا دی بودھزم تا خود حالات بلشان دی وہ چھ ٹیسٹا لارم زما دینی مسئلہ پا ختمی دو وا ٹک شوا بیلکل پسلو کی نانان میں فیسی ٹک شو وہ یغیر آدھو چھ لندن ندی لاجے کوئی مال چھ نما دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسنه طریقه اختیار کړه د بسم الله برکت دادې ښا د بسم الله برکت دادې قسم دې لا علاج بیماری ختمي نمنګ او تاسبا چې شروع د قران شریف کو پس باندې کو بسم الله الرحمن الرحیم منس شروع منګ او تاسې پس سره کو بسم الله الرحمن الرحیم روٹی تو عام پس سر خرو بسم اللہ الرحمن الرحیم منگو تا سے ہر یو عمل چکو انشاءاللہ شروع بے پا بسم اللہ کو زکا اللہ دا قرآن شریف دا تلاوت تا پارا محبوب توی لولا خو پنم دا چا بے لولی اللہ وی زما پنمی لولا زما دنم نشروع کوا اللہ خپل نبی تا دا سی وزیپا نخی چیغہ دی کمزوری وزیپاوی افتتاحی کلمات دا سی ورتا نخی نو عزیزانو زمنگ استاسی اسلام بیر خکل دین دے نو دا بسم اللہ الرحمن الرحیم برکات دادی نو زتا سی معتکفینو تا نم یو خبرکو نو اغب زمان انشاءاللہ زر زر دی دا چکم دوستان زمنگ دا بیانات دنیا تا رسی دادی زر زر نشر کی چی خلق ووری او خلق دی فیدہ واخلی معتکفینو ذرا اعظم کو دو ٹکو باندھیو کو بسم اللہ الرحمن الرحیم او یو ستا پدے لسو رزو باندھے اللہ تزان وقف کول پدے دو خبر باندھے خبرکم انشاء اللہ اعتکاف سنت مؤکد دے زنانے پکور کے کئی او مردانے پکمزے کئی جمعات کے کئی دنوی رنا والا خلق کچھ نخذ بیم جمعات کے کئی تاسی رہو باسے تاسی اسم پدے غرب درب نے من بے انشاءاللہ دا عمر کو سنت باندیزو دا عمر رضی اللہ عنہ پا دور کی
چې د زنانو لپاره کوم ترتیب برابر شوی په هغه کې مونږ د ځان نه تبدیلی نه راولو. د عمر رضی الله عنه په دور کې هغه حکم دا د تراوس ردام وشو چې معتکفین به جومات کې اعتکاف کوي او زنانه به په کور کې اعتکاف کوي. وی د فتنو دور دی، د عمر زمانه د فتنو نه وه، لیکن عمر محتاط دی رضی الله عنه. الحمدلله په دې اوس د جمعې نه دوه درې ورځې وړاندې چا خوب کې عمر فاروق رضی الله عنه مبارک لیدلی او موبایل یې راته وکړو، ډېر مې زړه خوشحاله شو. وایي ډېره مزیداره مجمعه لګېدلی او عمر فاروق رضی الله عنه ته خلقو ته خیچې دا عمر فاروق دی رضی الله تعالی عنه. انشاءالله ما مخکې جمعه باندې ویلی وو چې عمر به زموږ شفاعت کوي انشاءالله، ځکه چې چا خبره په سر چشمو باندې بنم، ځان لی د لارې رڼاو رهبر ګڼم، زما شفاعت بنه کوي ولی بنه کوي انشاءالله. محبوب ته میرا ولی چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه خلق دی چې زما په فیصلې اعتراض نه دی کړی او بلکې زما په فیصلې ځان قربان کړی، ځان په وجلې. او زم کمال د عمر فاروق رضی الله عنه په دې مینا کې مرګ راشي ولله د زر شهادتونه افضل او بهتر ګڼه. سبحان الله، زر شهادتونه. عمر خو عمر دی رضی الله عنه، عمر فاروق قسم دې زشي بیان کوم زما یو دم توجه هغه طرف ته لاړ شي. ما الحمدلله خوب کې ملاقات شوه او زه ډېر خوشاله یم چې ما د آقا مبارک زمان او د آقا مبارک سر دا الحمدلله ما لیدلی دی. زه په الله ډېر شکر گزارم که هیڅ نه خیر دی خو چې دا نعمت دی الله دنیا کې خوب کې را نصیب کړی. عزیزانو درخواست مې دا دی چې ته به هغه څوک خوب کې ګورې چې د چا سره دې مینه وي. نو بعضې خوشاټاري وي یاره وي مونږ خو وي والله کې وي دا خپلې مقبرې والا هغه پلار هم خوب کې لیدلی. نو تا خو پلار باندې اعتراض کړی چې زما پلار مشرک وو، چې ستا ډومبۍ خبره دا ده چې زما پلار نه پوهېدلو. نو ته به داسې پلار په خوب کې وګوري چې د چا عقیده دا وي چې عمر فاروق د ځمکې په سر باندې د ابوبکر صدیق پسې په دویمه پوړۍ کې د اعلی مرتبې او د اعلی مقام خاوند دی، ولې به نه ګوري؟ د چا چې دا عقیده وي یا علی رضی الله تعالی عنہ. محبوب می ورته آواز کوي یا ابا ترابا، اے د حسنین پلار ته چې چاته د مینې په نظر باندې وګوري، و ابا ترابا هغې کس ته رب العالمین هم د مینې په نظر باندې ګوري. چې د چا د علي سره مینه وي ولی به علي په خوب کې ګوري نه، د چا چې ابوبکر صدیق سره مینه وي. محبوب علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زما د صاحب او زما د ملګري ذکر الله قرآن کې کړی دی، داس یار به کوم ځای پیدا شي، داس یار به کوم ځای پیدا کی چې واړه بچی ورته ولاړ دي ورته وی بابا جانه مونږ چاته پرې دی، اے بابا جانه کوم خوا رواني، اے اسما اے عائشی داس ټول او استاس پشان نورم ډیر بچی زما د محبوب نه قربان شاه. د ابوبکر صدیق ذکر بولی نکوما، چاچی بچ قربان کړل، چاچی مال قربان کو، 40,000 باز علماوی یا 6,000 اشرفی د محبوب په مینه کې قربان کړی. بچو تا وای په ایمان وای سړی سفر تزی بچو لا سپریدی، ابوبکر صدیق ارسنا غون کړل د محبوب نه قربان کړل. محبوب تا وای محبوب سر او لگوا ته آرام وکا، مزل یو شان شوه ابو بکرم دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے، لیکن عاشق دے تا وای چې خپل معشوقی تا وای سر محبوب کې د زما په زنګون باندې، زما په زنګون سر مبارک کې دا. الله اکبر یار تم سره نه ایسا اوهو. یو ځل عمر فاروق رضی الله عنه یره په زمانه څوک موجود اس کله کله بل طرف ته لاړ شي، یره په خدای قسم دې شما باندې صحابه د محبوب ډیر خوښ دي، ما ته ډیر ګران دي. نو زم چې زما بیان کې د ابوبکر نوم ولی را نغې، د ابا هريره ولی را نغې، د عمار ولی را نغې، د صحیب ولی را نغې، بیگام د اسد راعي رضی الله عنه واقعه دلته بیان کړو.
درنگ تور صحابی او بے مخ پڑقی دلو لکا دس سوار اللہ سمی سپوک مئی اے نئے منس کرو نئے روجہ نہیں ہولے نئے تلاوت کرو نئے ذکر کرو عجیبا دلت ایمان بیعت محبوب مبارک توی رات او آیا کلمہ محبوب ورته کلمه بیان کړه اغي ور پسې لوستلا ورته وې د دین بعد کم کار په ما باندې دی ورته وې چې کله د مسلم راغې منځ بکه عزیزانو د مانځ ټیم لا راغلې نه دی روزه او منځ ټول محبوب ته خودل لیکن نه په د مسلم راغې نه په د روزه ټیم راغې نه ور باندې د حج ټیم راغې اے غیرت مندو پختنو اے مسافر وورئی نور باندی د تلاوت ٹیم راغے تور پلاس کی د کافرانو خلاف د یہودیانو خلاف د جنگ میدان تے کے وتلو خلق راغل سرداری کونین تو اے د اللہ حبیبا یو کس پروتے خو ڈل خزمن کی دے تور دے خمن کے ندا سے کس راغلے مانا مہاجرینو کم نشتا و انصارو کم نشتا خیبر دا مدینی طیبی نا 165 یا 160 کلومیٹر زیتو کم مخ کے دے خمن کے دا کس مر من کے دے پروت من کے دے تورم زمان ورسارا دا او یا رسول اللہ خو زمان گا ندے یو ابن پیجنی او جبرائیل علیہ السلام محبوب تو وی لار شاہ اسود راعی پروتے اگر گڑبد یہودیانو چستا پا لاس مبارک کی اس لاس مبارک کی خود لیو لار شاہ اگر شہید شوے سردار کونین ویلی لند سودا اللہ دے دسر اکڑا بس دل تا ایمان روڑل او التا جنت تا رسیدل دل تا ایمان روڑل او التا چند رسیدل جنت تا معززو تا دا اللہ انعام وی او بازی دا سم راغلی اے دیر زمانہ ہی تیر اکڑا پا اسلام کی خود مال پا مینہ کی ور کیو تو دا مال دولت پا مینہ کی کیو تو بے جناب رسول اللہ تا گڑی را لے گلے زکاة کی نبی علیہ السلام ویل زکاة تی مقبل ہوئی زکاة تی قبول نشو زکاة چی دو پیغمبر پا حکم کی سوکڑا اعتراض ور باندے ہو کو اور ان بے ویل مال دعا ہوگا جو خود مال را کی دولت را کی چی مال دولت را گے نبی چی دے زکاة و اخران گے ویلے رویل جی دا خود ما پا دی تکلیفونو باندی گٹلی دی دا مال خود ما پا دیر تکلیفونو باندی دیر کڑے نوستی نتک سنگا گڑے گواری اللہ رب العزت دا گڑو دا چیلو محتاج ندے زمان استاد دی یوی دڑے دا غنم محتاج ندے زمان استاد زرو کی دا پینزویشتر پو محتاج ندے لیکن او خیار خلق اغوی چی زکاة ور باندی راشی او دیر او باس لگنا دیر او باس صدقی ٹیم راگے لگو پسے دیر او باس نو عزیزانو درخواست میں دا کہولو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او عمر فاروق رضی اللہ عنہ سردار کونین مبارک سر اوزلی تشریف فرما دی مجلس جوڑ دے دیر مزیدار مجلس دے رمضان المبارک راگے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اغا مبارکو فرمائل یا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نن حضور پاک تورزو دو پا دو تی تپوس کو اللہ اکبر سخکل مجلسو یا ابو بکر صدیق او بل عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یا بل تیلا سنور کری دی ودمینی قدمو ندی چیرتا بملاقات کو چی محبل صلاة و السلام مسجد نبوی تراش ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یر زما خزر غواری چی داسی زیکی ملاقاتو شی چی سوگنی را سرا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ہوئیں کاش پا دو کوٹو کے رب العالمین انتخاب دیوی کوٹی ہو کی یو کوٹا دا بی بی آئی شیدہ او بلا کوٹا دا حفصیدہ یو زما دلور کوٹا دا یو دستا دلور کوٹا دا کاش منگ دے کہ اللہ رب العالمین دا محبوب سرکین و عمر استا دا شان نلوگے شما
وصدیق اکبر استاد شان نلگے شما جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف آوری اکڑلا محبوب تے پیغام روڑلو محبوب توی اے زما محبوبا اے دکائنات رب در تا پیغام را لی گلے دے ورطا وی وایا وی بار دی دوی ران والار دی یو دغار سور یار دے او بلد اسلام مستند یو دغار سور یار دے یو د اسلام مستند دوارس خرین مبارکان دی والار دی دوالس خران مبارکان دی محبل صلاة و سلام دروازی ترازی اللہ اکبر کبیرا مخیوارو وی قتل چی دوالا بہترین اشخاص میں دروازی سنکی والار دی محبل صلاة و سلام مبارک می بار تشریف فرماشو عزیزانو ددوارو میں اس کی دریم جناب رسول اللہ شو دریوار یو بلتلا سنور کڑی دی عزیزانو ابو بکر صدیق مشات زور کئے چه زما قدم مد آقا د قدم نوڑان دی نشی عمر فاروق مشات زور کئے چه زما قدم پا آقا باندے وڑان دی نشی عزیزانو محبوب مبارک میر دی ککے ویرام مخکش دوار ورتو یا رسول اللہ منی سروی صلی اللہ علیہ وسلم بیاوی صلی اللہ سلمی خوش آلی گی چیز ما دا محبوب ورد کی گی واللہ زڑتا زویم کز دا حوز کوثر نا اوبس کما چیز تاس دخلونا دا آقا درود اورما بے پمین رات اوائے سیسی پاٹو تا مڈیری چگی والی فلان زندہ باد فلان زندہ باد نا اغا زندہ باد وی نا تا زندہ باد شی ننمی پا آقا اوائیا صل اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ بدر تو سوا رحمتنا را نازل کی درجات بدی اللہ بولن کی زکا دی وقت کیر سپو سوا دی یو پسو دے پسس سو بانے ہم بیو ہوئی صل اللہ ماشاء اللہ حمدللہ یا رخو محبوب مبارک میں دوارا یاران مبارکان سخران مبارکان اللہ ابو بکر اللہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما محبوب برتوی رحزی مخی شی علی رانیز دی شی ابو بکر صدیق وی یا رسول اللہ بدی من خخکاری گوچی تزمان نولان دی او من تاپسی در روان محبوب مبارک میں اکتل ابو بکر صدیق تا ابو بکر صدیق کمی کوٹو کی مشورہ کول غار کمی کوٹو کی کیا نہیں اللہ اکبر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نومی وی مورو پلار می درن صدقشا زما خزر دا سے غاری چھ دو عمر فاروق کم کوٹا خوخوی زما مخوخدا عمر رضی اللہ تعالی عنہ می ورت مخ مبارک راوارو لو ورتوی ابو بکر صدیقا کم زی چستا خوخوی کم زی چستا پزر کی پروتوی زما مخوخدے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وی مخبل فیصلہ امام الانبیاء تورکڑلا ورتوی اے عمر فاروقا ستا فیصلہ زڑکی دادا چنندہ انعام زمالورتا اللہ ملاو کی دارک لارل دا حفظی رضی اللہ تعالی عنہ کوٹے تا بی بی حفظ رضی اللہ عنہ توی پلار دے رازی نن اللہ دے رو خوشحال شوا مشورہ دا دا بس انگا خاص خبری بوئی موت کفینو وو رائی او اعتکاف علاو اعتکاف زدا سے معمولی عمل نہ دے خو منگ تے گپ شپ جوڑ کرے زمان چے اعتکاف تکینی نو تندے دیزے کی پروتی بازی بکی لا کنزلے کئی بازی بکی بدی ردی ہوئی بازی خو بکی دا سے سناور توب عملو کی یہ دو خود بندہ تاجیبو ما زان تالا تسلیم کو اللہ ستا غلامیم ستا پکور کی منجاوریم بے دو خود اینا بغاوت کے سرکشی کے نظمان اعتکاف عجیبو اعتکافی رازی وزد دریوارو مشورہ دا
معتکفین ووری ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نوی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کستا کم یو عمل خخده عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ملان دیگور مشورہ دا کنوس اول تپوس کی چکم عمل محبوب میورت او فرمائل یا ابو بکر صدیقا زما پر رمضان کی دا اللہ دا اولان دی دا اللہ دا کلام تلاوت دیر خواخ دے اسی تاس گوری پر رمضان کی سمرہ دا قرآن شریف تلاوت کی عام کال کی گی نکی گی خواہ الحمدللہ لرگان نبا قیدت تپوس کرو اندی سوسی پاری تلاوت کرے زوین تپوس کرو سمر تلاوت تکڑے اللہ دی زمانگا خلی دی قرآن شریف پا تلاوت عادت کی زمانگ خلی خو بل بل سکی لگے دی سترگیم نور نور سگوری عزیزانو اللہ رب العالمین دی دو کبار صحابو دی امام الانبیاء دولان دی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ عرض کی مورا اپلار می درن صدق شاہ تلاوت سر دی اللہ رب العالمین تا پر رمضان کی کم یو عمل خوخ دے ورتوی عمر فاروق اللہ رب العالمین تا پر رمضان المبارک کی بہترین عمل پا اخیری عشر کی اعتکاف دے اعتکاف اللہ تا دیر خوخ دے او زمان دیر خوخ دے امام الانبیاء اخیری سال باندے چی دنیا نب تشریف آوری کئی نو شل ورزی اعتکاف کرے سو ورزی شل ورزی اعتکافی کرے و اعتکاف بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ وی معتکف چی پا اعتکاف کے رب العالمین دا محبوب سر ملاقات انہی کی دیدی پوچھ چی زمان اعتکاف اعتکاف ندے معتکفا تا لس ورزی اللہ لزان اس پارلو خدای سره دی وعده وکړه ستا کور ته راغلم رب نه زما ښځه وه نه مې لور وه نه مې زوی و نه مې تجارت و نه مې کاروبار و هیڅ نه و الله ما هر څه پرېښودل رب ته مې واغستې نو بیا به تا ته الله ستا دعا نه قبلی ولې بیا نه قبلی محبوب علیه الصلاة والسلام ورته وایي یا عمر رضی اللہ عنہ څوک چې معتکف شي اعتکاف ته کینی اللہ د هغه گناهونه داسې ختم کی لکه چې د مور نه دنیا ته پاک سترا راغلی و د دوو حجونو ثواب د زیاتو عمرو ثواب دا به معتکف ته ملاویږي په یو حج باندې اوس وخت کې به کیدای شي په لس لکه مو نه شي او کله خدا ناخواسته بیا بند نه شي نه د یار ارادی گاڑی وڑی دی اللہ دی خیر پیخ دی اللہ دی خپل حرمین شریفین منگ ٹولو تا کلاو دی اللہ رب العزت دی دی حرمین و شریفین و حفاظت کو فرمائی اللہ دی دی سعودی حفاظت کو فرمائی زکا دا زمانگا قبلہ دا سعودی یو یو گرد خورا منگ لد جنت تا خطنم بہتر دا الحمدللہ دی سعودی خورا دا زمان دا محبود پیدائش خورا دا د سعودی خورا دا زما د قران د نزول خورا دا د سعودی خورا دا د ابو بکر صدیق د خرپوس خورا دا د سعودی خورا دا د حضرت عمر فاروق د پیدائش کله ده د سعودی خورا عزیزانو دا د امام الانبیاء جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله دې مونږ او تاسو له د سعودی مینه سره کرا واچي بعضی خلق قسم دې زه خوام زه والله کې په پاکستان ځان قربان کم والله کې په افغانستان ځان قربان کم زه که ځان قربانم په سعودي عربستان به ځان قربانو به ان شاء الله لکه زما د محبوب دفاع په کې لته کی پاکستان افغانستان به خپل کار کوي دا عظیم داسې خوشاټاری راځي الله دې بد سترګو وساتي دا یو ګل تلې راکا دا بل ګل پرانې زده کا صاحب په شکل چنده خان دی الله دې رحم وکړي قسم بخوبه د عمر په کلی ځان قربانه ول پکار دی الله دې حرمین شریفین او حفاظت فرمای دعا وکي الله دې حفاظت فرمای الله دې سعودي خورا د يهودو نصرانيانو د اغوینه دې الله محفوظ او ساتي او الله دې ټول سعودي متفق او متحد اولري امين عزيزانو سعودي له وګوره په بد نظر نه ګوري نور اعظم دی خبر تا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہم سوال کو عمر فاروق سوال کو رضی اللہ عنہ ہم اعتکاف ډیر بهتر دی او ډیر بهتر دی
سرداری کونین تا جبرائیل علیہ الصلات والسلام سلورم راغے ورتوی اے دا اللہ حبیبا اللہ رب العالمین خوشحال دے تدی خپل ملګرو ته زما سلام ویا بعد سلام دوانو ته وایا چې اے ابو بکر او اے عمر سوک چې اعتکاف تکینی اللہ رب العزت وی دی بلا کور تر رسیدلے نی دی بلا د کور نا اعتکاف د پر سامان را وڑے نی دی بلا زان د پر جمعات کی انتظام برابر کرے نی چه د دو د خاندان او د محلی والا ٹولو بخن اکما الکا بستر یو روڑا بستر یو روڑا او بخن د سمون د ٹولو خرسر ووشی نمعتکف ستا د ټول محله زمواري په سر ده نو معتکف ورور ستا مقام ډیر بلند دی اوچت دی نو اعتکاف دې ته نه وایي زمونږ خلق بعضی په سر داسې صادر راواچي داسې چې کله اعتکاف ځینې راښکته کېږي داسې کړي دا مکروه دي دا څه شی دی دا څه شی دی واورئ وایي جواب راکوئ که دا څه شی دی مخ به نه پټوئ داسې اعتکاف ځینې چې راپاسېږي نو زمونږ دا الکانو یا نغدا سکڑی زانی پٹکڑے چسنگ اعتکاب زیتا او خیج بیار سو غرز جلتا یا موبیل راوالی یا اخبار راوالی یا دو کسان سرکینی چی جماعت کی دیر کسانی اعتکاب خو پارز ہے کہ خوند کئی اللہ جز منگو استاسی نصیبہ ہو گرز ہے اللہ مدی اعتکاب حرمین و شریفین کی نصیب سمو آئی اللہ اعتکاب خو حرمین و شریفین کی نصیب رب العالمین خدایا بیت المقدس کیم اعتکاف نصیب کی اے عزیزانو زما بخپل خیر سرا ار چاہتا خصوصم چ اعتکاف خاص کر پدا سے مواضعو کے پکار دے چ اگے کے ٹولا حلقہ دے ذکر ہوئی الحمدللہ زمن سمرگرو مان تپوسو ولجمن کربوغی شریفی تلار شو مال بالکل لار شو زما مریدان دی مال تلار شو سمال گرو ول پھر سباق شریف تلار شو مال بالکل لار شو خود زیب نوی علتا دکب دری سلور سو کسان اعتکاف تلتا ناس پھر سباق شریف دری سل خو ما در چه لار شم کلا در چا پسرم دا سادر دا سنائی پروت آم کسو آم سادر پسری پسری اعتکاف کی دانیش دا چه دا سر بانی سادر روا چو خلق و مخ کی دا سکنا خلیل اجرن دوا چوا خل محفوظا کا شمار ایو ایک شو کل جیت کاف تلارے خلیل اجرن دوا چوا اے غیرت مند پختونا اے زما صوفی سیبا اے زما امیر سیبا اے زما طالب سیبا اے زما امی سیبا کلچ اعتکاف تا ننوزی ستاد ام پر دیلا ضرورت نشتا دزر پر زدیرا والا یو اللہ سرا مخامخ کی نا یا اللہ زستائی ماو تزمائی رب کا زما بی بی وے رب کا زما بچی وے رب کا زما نور خواہشات وے زتا تا نکی ناست لما نو یا اللہ ما ٹول عرص پتا قربان کرل یا اللہ استا تا پروت مستا غلام ما خلا بندہ کا سترگی بندی کا چه تا سر دونیم پوٹا موبیل لاس کی دیں او داد فتنو دور دے عجیب کار خدا دے کرام ان کاتبین ناستی تا دے خلقو دولان دی پا مخصادر واچولو او دنن کور کے نا میں تکاف زے کے ناستی موبیل گورے دو استاز دخپو کشار دی ووری دو زردی موبیل بستر ایلان دی کو او پسر دی بے سادر واچولو بے لگے سکر گے نا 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 دا خو تاثر بزان دا پلار دا کار نیستلے دے اعتکاف ندے بلکہ اعتکاف در باندے واجب بل پارتے شو نفل دے شروع کرل پزان دے واجب کو اس دے اعتکاف مات کو پا موبیل بانے اعتکاف ماتی گی بلکل وہ پاکے تلاوتم نکوئے دا دے صوفی عبد المتین فتوہ دا اعتکاف تا چکے ناستے موبیل بانی برابطے نکے آرک سنگا چل دے آگا پلان کے خد ہے آو جی آو خد ہے آگا تلو کرکٹ اوشو گو نوشو چاہو گا تلا پلان کیو مردہ خوز گناہ خبری نہیں دی آرک سنگا چل دے زمان پیزار دی واقع اس تو ما تا گورے پلان کئی جوڑے کیڑے والا خا
او غره پلان گیسز براته والے الو بیا غو ٹنگ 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 بیا ور تراشی سنگ چلے کم سے کہ وګوره کنه قصه خانه کې ولاړې ما پلان کی دکان کې او ماشاءالله ماشاءالله ورته کور پدې تکا پران گدا تکا د گدا بازار دی د شنه دا مې و زړم دردیږي اعتکاف نہ ڈرامہ تراو نہ ڈرامہ تلاوت نہ ڈرامہ ذکر نہ ڈرامہ سبب یو بد حال دے موبائل دور دے ابل اور میں چارہ تے ذکر خلق خودل سے بغیر گڑی کی سبب حال جل کرے پجومات کی تو خودے پتہ ہر گرفتار شی داد داد خودے دل پورے دا خندا ولی کا وے اللہ نہ وے رہ گئی دا ذکر دے پیغمبر نہ صحابہ لاند لوئی ذاکر ابو بکر صدیق دے لوئی ذاکر عمر فاروق دے لوئی ذاکر عثمان ذی النورین دے لوئی ذاکر علی المرتضی دے چا گڑلی دی دین نے مسخرہ جوڑا دا یو خندا جوڑا دا یہ لکھے دا خدے بندی گانو دا خو سکر دے خوف دے زرکی تن رب یہ دے گڑا سرے دے پہ ایمانی وزم اللہ کا ترہ باندے دے گرانے وٹپ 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 میں خیجی دا سرے دا خدے سر خندادا دا خدے پوری خندادا دا ذکر پوری خندادا ناس اعتکاف تایم رومال میں دسی را چولے دے دا سے چی جمع تر اخکتا کی گم دا سے میں پیڑ ایرا خو بالکل آو چی سر انگال دا لارشم موبیل لاوالا ڈرمی والی کورنا مپٹے گئی دریغ لاغانی دی اکڑی او دا پلار نا پٹ شوی دا پلار حکم خدمت تی پرے خودو اغویل زوی میں اعتکاف تناستے تپ لوح العب کے مبتلائی دا دے اعتکاف نا نکول اعتکاف بہتر دے یو چاویل خیر دے مولی سب جماعت کی خوناستے مالی جماعت کی ناس سکر دا زی موار دے دے ثابت محلے والا و دے وی چرور زان کانٹولا ولے نشم بلکس کی نوی اعتکاف دا پارا پا اجورتم سڑے نیولے شی سمانا یو سڑے غریب دے بچی دی خوڑیر تقوادار دے ویرورا تلس رضی دی اڑی کے انشاءاللہ منگتا تا ستا اجر نکمی گی ستا بچو تا منگا خرچہ برابر ہو ستا زامنو تا منگا صدقہ برابر ہو او دا اللہ دا رضا دا پار اعتکاف تا کینا اگا اعتکاف تا مکینا وا چپا موبیل باندے گیمونا کئی خاص کر زمان دے تبلیغ والا ہو یو خو اصول دی زمان دیر خوخت دوی چی کال تا زی موبیل تینا کور کی دی دای دا سڑی توب کار دے الحمدللہ موبیل فتنہ دا قہر دے غضب دے احرام بدلی او میزان تنی ولی فورا نیٹ تا ورکی انور تا پتا ولی چی قل قلع خان دا زان احرام تاو کو ابل تاوی شابا آسی ولاری دا سی کڑی دا سی کمری تا گوری دا سی کڑی شابا کنا تا پا ایمان و دا دعا دا دام دا دعا پوری خندہ دا خلقو تا خیخ خسرو خود دا زمان تصویر واقس تلیش یاد ساتی اعتکاف رازم و سمرے تا جبرائیل علیہ السلام تشریف آوری اکڑا ورطو اید اللہ حبیبا سوچ اعتکاف تکینی دیچ کلد رب العالمین پکور کے دی دزرد سکون دا پارا چیر اما حزمرا شروٹے میں اخر اللہ ذکرم کم ودا اللہ پکور کے یو یو قدم پر تکیو لگے ذکر کئی اللہ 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 دمر خوش آلائی وی اللہ جل جلالہ ہوئی چھ زمان دا بندہ یو قدم پر تکڑے نئی چھ دویم قدم پر تکی اللہ ویزید عمل نامین طول گناہون ختم کو بیاد دی پا محلہ کی اللہ دا غٹو غٹو گناہنگارانو دا بخنی فیصلی فرمائی معتکف دمر لوئی مقام دے بعض خلق اعتکاف کی ماتا مسئلے راضی تا پوسو نکی گی بار بار یہ رجی زمان دا سے لک بیماری گوندہ کی دا زچی بار اونگر زیگم نو بیارا تا مسئلوی اعتکاف تا مکینا بیمار بانے خو روجم نیشتا شتاور بانے روجہ فرض دا کنا روجہ فرض دا جواب را کہ روجہ فرض دا بیمار بانے روجہ شتا خو خدیہ کنیسی ہوگا خوری خوری ہوگا نیسی خو نیولی سی دی بہتر دی عظیمت باندے عمل دے چھ پروجی فرض ور باندے اللہ رخصت تا خبر پری خدا نو اعتکاب خوب طریق اولا باندے نو چستا میں دا خراب دا او بغیر دا گرزی دو دا پٹو دا چکر نا بغیر ٹکی گی نا نو اعتکاف تا مکی نا اعتکاف پوری خندہ مکوا بلا ضرورتا عزیزانو یاد ساتی چھ معتکب دا دید پارا غسل خانی تزی چھ زولان بم بدن می یخشی دی سرم اعتکاف مکروح کی گی دا لگزان پوئی گئی پدے بانے دا خدا خوشاتاری عرصہ سانے خوشاتاری دینی پا شرمونو شرمولو د
دین خندا جوڑا کرے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اعتکاف تناستا چا ورتا خط روڑو چی خط ورتا روڑو ورتا ویلی جی زمان یو مسئلہ دا مسئلہ ورتا حل کرا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے ورتا راگے سلامی واچو جی کاغذ دیوالا جی او تپوس کول غارم ما تا گوری ورتا سوئی جی او تپوس کول غارم دی ورتا سوئی پخلے ورتا لاسی خود امام اعظم ابو حنیفہ شاگرد ناس تے اگر تپوس کی جتا سی دی سڑی تا کی دیس مسئلی تپوس کولو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خادم خاص ہوئی چھے ماد امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سر درے اعتکاف یو ذکری پا درے اعتکاف کی ذا قسم خوڑے لیشم چھے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دے سلام دے جواب نا علاوہ لس خبر امنی دی برابری کری دیتا حنفیان ہوئی دیتا دے قرآن و سنت عاشقان ہوئی زماد دیوبان پا اکابرینو کی مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ دے حکیم الامت دے مبارک متعلق مشہور خبر دا اعتکاف تا ناستو یو کس ور تراغے ویلی جی ستاسی میخ چی دا اگر دا کور و تلی دا او دا غید پارا دعا او غاری کیا اگر میخ پیدا شی سدی خیل دے دا چیز منگون دا کیوئے خمیخ ورکشو و دا دخو دے کور ورکا زمان میخ بود لرا نو برزی اعتکاف تا ناستیم دا به ویل کنه به ویل په ایمانی ویل به کنه او زبدا تسبیح رب سو سړم خدا دومره تسبیح چې کور وران کړ اشرف علی تانوی رحمت الله علیه کست وی ویزا تانه تپوس کوم ویزا د چا ته ناست وی الله رب العزت اعتکاف کې وی د چا سیم اوری را په غاړه وی د ټول کلی د محله والا وی کد اشرف علی تانوی رحمت الله علیه ټول مال سوق پشا کی او دې زنه ورته ګوري د خپل تمبونه بورت आवाज ورنه کی چې سامان واپس کورته یوسه زکا اشرف علی تانوی ته په دغه وخت کې د الله د ذکر نه بل هیڅ چیز بهتر ندی حکیم الامت رحمه الله ول زما د ټوله میخه ورکی شي خو د الله د عظیم حکم چې د پیغمبر د خوانه مونږ ته دی هغه اعتکاف په دې کې د خلل نه واقع کی دا زمونږ د دیوبند اکابرین پھر سباق شریف یوزر تلم نہ دا قاری صاحب دے مبارکان دا لوی خلق دے لوی خاندان دے قاری صاحب مبارک واللہ باللہ دے خدے پا ذات میں دے قسم بھی چی قاری صاحب مبارک غوث الزمان دے الحمدللہ غوث الزمان یو مرگری ما تا خبر کولا وی جزی اعتکاف تراغ لم نوی دو خاندل وی مال چی رجی نا مخ کلونو کی مال چی جیس من درخواست مخ جمع کو چی اعتکاف تکینو وی بس وی خاندل وی لکھ سات تیر شو وی پا تبسم کی ویل چی کلی محلی والا التا سوچتا بس وی سے پوشم بس ٹک سر ٹک سر پوشم چی دے سیب اشارہ دا چی کلی تلار شو نوی ما سوچ دا اکو چی انشاءاللہ دے سیب خوخ دادا چی زد اعتکاف سوکم پا کلی کیوکم وی دشپی میں خوب اولی دلو چرا آدم اعتکاف تا فوراں کے ناسم خوب میں اولی دلو وی پڑھوں بیش پا باندے وی سیب زمانگ پا دی جماعت کے دیر خلق راجم ای او صاحب مبارک ورتوی چی زد انشاءاللہ ستاج دا کم رور چی دل تناس سے ستاج دا ٹھول کلی با اللہ بخن نصیب کی دا یاد ساتھ ہے وی بیا چی اعتکاف خلاص مو دا بعد لارم ہم آج سیب دا سرنگ چل دے ول چی دا سے چل دے چی ستا سے زمواری دے کلی وا دلتا کسان گن دی نو تا دندار سرے زاکر انسانے پوی انسانے اگر کس قسم خلو ماتا وی شیخ سب مالے وی قسم دے که پٹول اعتکاف کی مادری خبری مکڑی بس ذکر سرمی دمرا اللہ مین پیدا کرا دا دا مرشد توجہ وا دا دا مرشد نظر کرمو عزیزانو یاد ساتے اعتکاف اللہ تزان بندول دی چی بس خدا دی وقت امتائی او زی منور سگنیشتا نو بیا بستا اعتکاف سوی اعتکاف ہوی انشاءاللہ نو بازی خلق دا اعتکاف دا کولو دا کولو شوق لری خود ساتولو شوقی نلری نو اعتکاف کی بخبری نکوی خزنانا کینی زنانا اعتکاف دکینی یو تیزی بلا رازی یو تیزی او بلا
رازی یو تیزی بل رازی ولی داس شادی حال خونه دی که تو مبارکو تر رازی کم خدا چه اتکاف تکی ناستا هر یو خدا چه آقا تر روٹه وروڑی بس در پردین دلاس وردنه نکی ورد دیکی دی بس یو خدا داغا یریگی پر تک دنه یریگی بلکل دی مور سر خواکی سمولی و خبر دی ور سر نکی پلار سر سنگی دی سمولی و خبر دی ور سر نکی پردو تا ضرورت نشتا پرده تا زلو پا کار دا و دا خلی پا کار دا خلی پرده کا ستا بل تنبول تاول ضرورت نشتا خلی پرده کا سترگی پرده کا زلو پرده کا انشاءاللہ بے پا دی ڈاگ ور تکینا ستا اعتقاب پسیوی اعتقاب پوی انشاءاللہ نو معتقف تا دو خبر زناناو تا دا چه بغیر دا ضرورتا دا کپڑی دی روڑا دا سین دا نوری روڑا دا خضر اویم ووری زنانو نانا دا سی کپڑین دے رندہ خونے بلی راوالا کا اچھی بیارا دا ناغا نورش نی جوڑا شنا جوڑا راوالا اسرا راوالا اتور راوالا نا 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 دا شنی او دا توری خبر مکوا دا دا صوفیانو اعتکاف دے چکم در تا بیانوم گرے چکم جوڑا راوالا بس پاکا جوڑا دا وای غندہ او خپل عبادت پکی کوا دا دا زنانو دا پارا غیر دا ضرورتا ما شمر تمر آوالی چاگل اگی کی واچ ہوئی حالا دا وزنگوا نا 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 چکم معتقیف شوا اعتقاب طریقہ دا دا چنور عرص با قربانی یو در رب العالمین ذکر تبا توجہ کئی سری چکم معتقیفین دی اعتقاب تکینی جمع تا چی رازی خیر دے پسر دے سادر نئی اے ضروری خبر ندا خو دزر سادر دے برقرار وی چی دے لارشی نا موبیل وی حسیز نوی تسبیح او دا اللہ دا قرآن شریف تلاوت آن یو عالم دے مطالعہ کئی بہترین خبر دا طالب العلم دے مطالعہ کئی بہترین خبر دا خو کالج والا زمان رور دے بچے میں دے یا بل سک دے تالی مبتالک دے او اعتقاب تکے ناس تو او دید کتابونو سٹڈی کئی کمو کتابونو کی جی تصویر وی اگر دی جماعت تا نروڑی دا مکروح دا دا گناہ دا بلکل دا سی قصد اعتقاف تا نکینی چا اگر جماعت تا تصویر نروڑی دا یاد ساتی رونو اعتقاف تا ڈراما خونا دا جی ڈراما دا دریم خبر ادا دا معتقف چا اعتقاف تا کینی نو اگر با دا اعتقاف مسائل ضروری آدائی چه ما دا پارا دستان ازان ساتل پکار دی او پس باندی راتا عمل کول پکاری علی رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام مبارک یو ظلی منگتا او فرمائل تول صحابی را جمع کرل اے صحابو ستاسی خوخ دا چه دیر پا اسان جنت تلار شی صحابی کرام تول خوشحال شو یا رسول اللہ ولینا وی دو شیان خیل ساتی یو دا اعتقاف چکل تاسی اعتقاف تا کی ناستی نو تول عرص خواہشات شاعت صرف دا اللہ رب العالمین دین او دا اللہ رب العالمین تعلیمات مخی تکی دی اللہ فرمائی اے اعتکاف والاو تاسی زما پولی مماتوی بی بیستا بی بیوا بی بیستا نکا کی راغلی وا تا پاگی ولی مور کردی وا خو اعتکاف دی راغی اعتکاف کی دست رستا ملاوی دل منع دی که زنانا معتکفی د خاون ور سره ملاوی دل منع دی او که خاون زنانه معتکفی خاون معتکفی دا یو بل سره ملاوی دل منع شو نو موبیل باندې خبرې کول دا اعتکاف کی ټک نه دی تصویرونه یو زنه بل زته ور کول زو پلانکی زه کې ولاړ مرګری ورته یو ګوره کنه دا پوله دا دا باغ دی دا پټه دی دا غر دی دا بازار دی د دې اعتکاف ته خراب کو اے موبیل کون کیا دی لس چند گناہگار دے تم ورسر لس چند گناہگار تا دو گناہ دروازہ ور تک کلا اکڑا نہ درخواست میں دا دے چک سمر معتکفین کے نئی یا ناس دی ای او چا سر موبیلی دا کسادوی او کغٹوی مکمل لری کئی باری کئی او صرف دا سورز اللہ تور کئی خو خمو دا انشاءاللہ معتکف چھ دے اعتکا پشپا پاسی گی اللہ رب العزت قسم کئی زما دی پخپل جلال قسم وی چھ دا بند بز جہنم تا نغرزون دا دی زی جنت تے بس دا محلے والا ام زی جنت تے انشاءاللہ محلے والا بے خدمت کوئی خبر بور سر نہ کوئی بہترین رو جماعت و تراؤڑی بہترین بشمنے و تراؤڑی بہترین کپڑی ورتاو کئی بہترین پیزار ور تراؤڑی چ خوشحال شی دا غید بچو انتظام کوي الله رب العزت تی ستاسو زمون د ټولو اعتکاف نصیب کیا والله دی قبول او منظور فرمائی
ان شاء الله ټول تبم دعاګانې کو زمونږ مقصد دا د اخیری عشری یو سو وظایف هغه تاسو له درکوم نور وظایف اذکار مشتا خو تاسو اکثر مونږ ته څومره چې راځینو ساده انداز کې په اسانه طریقې سره ماته عمر ګری مولوی صاحب اسانه درود شریف را ته وخای نماز ماری وصلی الله علی النبی الامی وې د دننه راته لګه اسانه وخای نماز مال لګه ده اللهم صل على محمد وعلى ال محمد واذا خرا سياد دي واذا بهتر دي مال پټولو درودونو کې بهتر درود دغه دي الحمدلله اړي خوشاله شو ښا وي ما هو کدا مال نه دغه د مانزه والا درود ډیر بهتر دي نو عزیزانو درود شریف ته توجه کوي د اخیری عشره ده ذکر هر یو ذکر چې کوي زدا اجانو د دې موافق نه مر سره چې را اجدي ار چکر کې ځان تک کاپي نه ولي او ماغه دعا دي غواړي نا هر دعا چې درځي هغه وایي طواف کې په اعتکاف کې چې کم ذکر درځي آسان ذکر دی لا اله الا الله نه مولوی صاحب دنم بهتر ذکر راته وخایا نه دا کې سړی خرابېږي موسی علیہ الصلوۃ والسلام دعا غوخت الله مات افضل ذکر راکا رب ورتوی دعوی اے موسی لا الہ بس موسی علیہ السلام دا اللہ نبی دے اللہ چ چاہتا وظیفہ ور کے اعلی ور کے ادنا ور کے جواب را کہ اعلی کا ادنا وچ اعلی ور کے دے موسی علیہ السلام درخواست دا عبد المتین متصل دے چ اے معتکفینو اے زما میندو خویندو اے زما زوانانو اے بوڑاگانو اے امیر صاحبانو اے علماء و طلباء کرامو ټول اللہ ذکر چ ہر یو کوئی بہتر دے کو چا تنور ذکر نورزی تلاوت نورزی بس بہترین ذکر دا دے چ لا الہ الا اللہ او سلام کرتے وے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ټول ورز دا ذکر کوئی انشاءاللہ غیبت ندی اللہ منگو تا سے ٹولو تا نجات نصیب کی دعاؤں کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلی علی دعاؤں کی الہ العالمین خدایا اللہ زمون دے ٹول گناہوں معاف کی لا سن بر ان سیدا سے عاجزی انداز کی خپل ضرورت گوری اللہ نغواڑی ربا رب ز خدیر گنہگارم اللہ دیر خطا کارم اللہ زستا کور کی ناستم اللہ ز انتہائی خپل زان داس گورم اللہ چې تا ته لاس نشم نیولی ځکه چې زوی یو نافرمانی وکړي او پلار ته راولي پلار وایي لرې کوي دا ماته معلوم دی دا ټیک نه دی هغه هلک په جړا شي نو هغه په ډېر مایوسۍ سره پلار ته غاړه ورکړي او د پلار په اوږه لاس کېږدي پلار ته وایي پلار ما معاف کا بیا به نه کوم هغه سخت زړه د پلار را نرم شي اے چې بچی ته وایي مه راځه بیا بچی ته غاړه ورکړي او بچی سره جاړي بچیم جاڑی پلارم جاڑی ز بچیا بے زبار خیل کوا واللہ دا مور و پلارنا پزر ہاو چند دا اللہ مینہ دیر دا رب منگ اغا فقیران ستاکور کی ناستیو رب منگ اغا مجرمان ستاکور کی ناستیو رب منگ اغا خطاکار ستاکور کی ناستیو ز منگ گناہ ہونا اللہ دیر زیادتی اللہ و منگ چی ہر سمرا داغی مطالعہ اکڑا کریم او مہربان ربا ستا دا رحمت برابر ندی